په سناګول باندې مختلف قسم ویډیوګانې جوړیږي، تر اوسه پورې خلک لګیا دي په هغې ویډیوګانې جوړوي، خو هغه بار بار هم دا خبره کوي چې دغه ویډیو زمانه ده، دغه ایډیټ شوې ده. هغې په مختلف لایو ویډیوګانو کې هم دغه خبره کړې ده. نو تاسو به دلته همغه ویډیو وګورئ او تاسو به پخپله پوه شئ او تاسو به بیا فیصله وکړئ چې دا رښتیا سناګول ده او که بل څوک ده. سناګول، که تاسو دغه ویډیو کتل غواړئ نو خامخا راسره دلته تر اخره پاتې شئ. دوستانو، موږ نه غوښتل چې تاسو سره دا ویډیو شریک کړو، خو اوس خبره دې حد ته راغله چې سناګول بار بار صفایانې ورکوي. د هغه ټیک ټاکر ملګري چې کوم دي، هغوی هم دغه صفایانې ورکوي چې دغه ویډیو د سناګول نه ده او تاسو سناګول پسې هسې پروپاګنډې مه کوئ، دروغ ورپسې مه تړئ. خو اوس هم خلک لګیا دي او دغه ویډیو بار بار شیر کیږي په سوشل میډیا باندې. دغه ویډیو ډیر زیات وایرل ټرینډنګ روان دی. نو د دې خبرې نه به تاسو ټول خبرې چې کله یو انسان سره داسې کار وشي نو د هغه په زړه باندې بیا څه تیریږي. خو بیا هم دا خلک هغوی په قراره نه پرېږدي او د هغوی د بدنامولو کوشش کوي. نو درنو دوستانو، داسې مه کوئ، ځکه چې د یو انسان زړه ته په دې روژه کې تکلیف رسول دا انتهایي خطرناک عمل دی. ویډیو د کتلو مو ډیره مننه کوم. که زما پیغام سره متفق یې نو لاندې کمنټ وکئ چې ویډیو درسره شریکه کړم.